السلام علیکم ملګرو، نن ماخام په ورلڈ کپ کې یو اهم میچ دی، انډیا ورسز یو ایس اے، یونائیټډ سٹیټ اف امریکا. اهم ول زکه وی میچ دی، میچ انحصار چې کوم دی د پاکستان په ټیم باندې دی. که شری دا میچ یو ایس اے ګټي، نو بیا د پاکستان د سوپر ایټ سٹیج له د کوالیفای کېدو چانسز بیخي ختم شو. د یو ایس اے دوه میچونه پاتې دی، یو انډیا سره دی او یو آیرلینډ سره دی. دا دواړه میچونه به یو ایس اے بایلي، نو علاوه پاکستان ته چانس جوړیږي. نو نن میچ لمې زکه اهم میچ وي، ورنہ نن به د پاکستان ټیم چې کوم دی یا پاکستانیان چې کوم دی به د انډیا سپورټ کوي. کوم چې د پاکستان کرکټ ټیم فینس دي، آی به د انډیا سپورټ کوي. مخکې به میمز هم جوړېدل د پاکستان ټیم پسې، چې ستاسو د پرفارمنس په وجه باندې مونږ کله هندوان سپورټ کوو، کله سیکان سپورټ کوو، کله یو مذهب والا سپورټ کوو، کله بل مذهب والا. نن به بیا د پاکستان کرکټ فینس چې کوم دي د انډیا سپورټ کوي، او چې کله د آیرلینډ او د یو ایس اے میچ نه کوي، بیا د آیرلینډ سپورټ کوي. نو مطلب دا ده چې یو ایس اے چې کوم بقایا میچ دوه پاتې دي، دا به یو ایس اے په غټ مارجن باندې بایلي، نو اله به پاکستان ته چانس جوړیږي. نن چې کوم میچ دی، په هغې باندې لږ مختصر خبره کوو. یو ایس اے ورسز انډیا، دا میچ خو ښکاره خبره ده چې د انډیا چانسز د ګټلو ډېر زیات دي. نور کرکټ چې کوم دی، دا بای لک اور بای چانس گیم دی. داسې هم کېدای شي چې یو ایس اے انډیا له هم شکست ورکړي، ځکه د یو ایس اے په ټیم کې بالران هم خښته دی اور بیټسمینان پکې هم داسې ښه بیټسمینان دي، مطلب دا نه چې بیخي زیرو دي. خو بل طرف له د انډیا چې کوم بیټنګ لائن اپ ته او دای سره چې کوم بالینګ اٹیک ته، نو هغه یو ایس اے چې کوم دی په کم سے کم رنز باندې ریسټریکټ کولی شي اور زیات سکور په هم کولی شي، دا غي چې کوم بیټسمینان دي. نو یو ایس اے نن میچ په بایلی، دا غي ډایریکټلی انحصار چې کوم دی د پاکستان په سوپر ایټ سٹیج لپاره کوالیفای کې دو باندې دي. نن به پاکستانیان یا پاکستان کرکټ فینس د یو ایس اے ټیم نه، بلکې د انډیا ټیم سپورټ کوي، چې انډیا یو ایس اے لا یو غټ شکست ورکی پوسیبل هم دا. اور چې کوم نن سبا کرکټ چلیږي، نو هغه نه لګي داسې چې مطلب ته نشي پریډیکټ کوله چې کم ټیم بغټي. اور بل دا میچ کوزو ګورم، دا په کم گراوند باندې او ماغه نساو کرکټ گراوند دی، کم یو دی چې هغه پچ په داسې پچ ته چې پاغه باندې بیټینګ نکیږي. نو ګورو دا بالکل ماغه نیویارک پچ ته کم باندې چې پاکستان اور د انډیا میچ شوه دی، کم باندې چې بیګا میچ شوه دی. مطلب پچ خو کنټینیوسلی استعمالیږي، چې څومره پچ استعمال شي دومره باغه د بیټینګ په فیور کې راځي. خو ګورو به چې نن دا یو ایس اے اور د انډیا میچ څنګه کیږي په دغه پچ باندې. روم باندې بیټینګ د چاره چې کم ټیم کامیابیږي، کم ټیم نه کامیابیږي، خو زیات چانسز د انډیا دی. ښکارا خبره ده، انډیا یو ښه ټیم دی د ایشیا سکه، چې ټوله دنیا یو ښه ټیم دی. ټی 20 کې هم رینکینګ کې بیسټ پوزیشن لري، او ډی آی کې هم زبردست ټیم دی. خو ګورو بچ نن میچ څنګه ختمیږي، څنګه فینش کیږي. یو ایس اے غټ مارجن سره بایلي یا کم مارجن سره بایلي، میچ کلوز دی، تھرلنګ میچ کیږي. یو ایس اے سپورټ هم ډیر زیات دی، د انډیا چې کم کراوډ دی هغه هم په نیویارک کې ډیر زیات دی. تاسو به کتلي د انډیا او د پاکستان چې کله میچونه کې هم ډیر زیات انډین راغلی د انډیا د سپورټ دپاره. نو نن به هم ګراوند تاسو له ډک ملاویږي. انډیا ورسز یو ایس اے، میچ یو ایس اے وګټي میچ انډیا وګټي پاکستان ته فائدہ ده. اور کچری یو ایس اے دې دواړو میچونو کې یو میچ هم وګټلو، نو پاکستان به فلایټ نیسي او وطن ته به واپس راځي. جی، دا اپډیټس د ویډیو کتلو زیاته مننه. والسلام.